ښاروالي د یو هیواد د نظم او پاک ساتلو برخه کې هم دا رول لري. امارت انشاءالله کوشش کوي په نوي کال کې موږ ډېر پروژې لرو. د کابل ښار په 22 ناحیو کې الحمدلله از موږ په 130 پروژو باندې کار جریان لري. له دې مزنګ څلور لارې تر کوټې سنګي پورې د سړک پراخېدل دي چې چارې نوې پیل شوي. دایي ساحه سرک انشاءالله تا 60 متر توسعه پیدا میکنه. سرکونه چطوره جوړیږي؟ دا باید معیاری جوړ شي. ښاروالي د یو هیواد د نظم او پاک ساتلو برخه کې هم دا رول لري. که څه هم د تیر حکومت پر مهال په ښاروالۍ کې د چارو پر غیر منظموالي نیوکې کېدې، خو د سرپرست حکومت له واک ته رسېدو را په دې خوا د ټول هیواد په کچه ښاروالیو خپل کارونه په خورا چټکۍ سره پیل کړي دي. کابل ښاروالي بیا تر یو کال د پرمختګونو او لاسته راوړنو ډک بولي. د معلوماتو له مخې د تیر یو کال په جریان کې کابل ښاروالۍ 209 پروژې په بېلابېلو برخو کې بشپړې کړې او ګټې اخیستنې ته یې سپارلې. څه باندې دوه اونۍ وړاندې د کابل ښاروالۍ له لورې د ښار د اتمې او 12مې ناحیې اړوند سیمو کې 15 پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. د اتمې ناحیې اړوند کارتنو سیمه کې یو سوداګریز مارکیټ، سړک او یو تفریحي پارک هغه پروژې وې چې چارې بشپړې شوې وې. د دې پروژو د پرانستې په مراسمو کې د کابل ښاروالۍ مسؤلین په راتلونکي کې د نورو پروژو د بشپړولو خبر ورکوي او له هیوادوالو غواړي چې له ښاروالۍ سره په هره برخه کې همکار واوسي. 15 پروژو موږ نن افتتاح لرو. چې اول پروژه هم دغه مارکیټ تجارتي دی چې د تکاوی سره په و منځلو کې جوړ دی. 55 میلیونه د دې بودیجه سوی دی. 240 دوکانونه لري. د کابل لوی رئیس صاحب کوشش باندې ډېرې غټې پروژې کار اخیستو ته سپارل شوي دي. د مثال په طور باندې لکه دغه مارکیټ چې څه کم 60 میلیون افغانۍ لګښت راغلی دی. د 12مې ناحیې اړوند سیمه کې هم دوه پروژې چې یو تفریحي پارک او د 130 متره عمومي سړک د رغېدو چارې وې چې د ښاروالۍ له لورې ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي چې د دې پروژو تر څنګ به په راتلونکي کې د کابل ښار اوسیدونکو ترانسپورټي ستونزې حل، د ترافیکي ګڼې ګوڼې مخنیوی او پاتې هغه نور سړکونه چې خلک یې له ستونزو سره مخ کړي ورغوي. وسه و 10 متره طول لري او 10 متره په عرض باندې چې ګلدان، پیاده رو، جوچي او یو لوی کانال په دغه پروژه کې جوړ شوی دی چې د 15 د ارزان قیمت ساحه 15 مشپګم بلاک چې دلته کوم ستونزې وې او به بډنډې ولاړې وې د دغه کانال په جوړېدو سره به د یادې منطقې هغه ستونزې د اوبو ستونزې به حل شي او د خلکو ته به سهولتونه برابر شي. په تازه بشپړو شوو پروژو 130 میلیون افغانۍ لګښت راغلی چې ټول لګښت یې د ښاروالۍ بودیجې له لورې ورکړل شوی. مسؤلین له خلکو غواړي چې د پارکونو، سړک او نورو پروژو په ساتنه کې مرسته وکړي. به طور کلی در حدود 147 میلیون افغانۍ د ای 5 پروژه مصرف شده و ای پروژه 3 تاش د نهایی 8 بود و در این حال 2 تاش د نهایی 12 و سرک هایی که ساخته شد که سرک خود کولش مدخان بود که 3900 متر طولش بود و دن 7.2 متر هم ارزش هسته و همچنان یک سرک بسیار اساسی و مهم در نهایی 12 ما بین بلاک های 6 و 7 احمد شاه بابا مینه که در حدود 730 متر طولش بود و 30 متر ارزش بود. امروز ما شما اونا را افتتاح کردیم.
دې ته ورته د کابل ښاروالۍ له لورې د یاد ښار په نورو بېلابېلو سیمو کې یوه اونۍ وړاندې د 2.5 کیلومتره سړک پروژې د 15 میلیونه افغانیو په ارزښت د 15مې او 10مې ناحیې اړوند سیمو او د سړک یوه بله پروژه په پغمان ولسوالۍ کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د 10مې ناحیې اړوند سیمه کې دغه سړک چې 610 متره طول او 14 متره عرض لري د 15.5 میلیونه افغانیو په لګښت چې لګښت یې د ښاروالۍ له لورې ورکړل شوی ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. لله الحمد نن موږ بیا درې پروژې دي چې بهره برداري افتتاحیې کوو. د درو پروژو څخه یو همدغه کلیفت الله سړک دی چې دا د ډېر وختو څخه بند و. کورونه پکشي کې وو چې هغه ګر سره یې نه خلاصول. الحمدلله دا سړک اوس خلاص شو. اوس نن افتتاح دی چې 610 متره طول دی، 14 متره یې عرض دی، سره د جوچو سره د پیاده رو یولس نیم میلیونه د ده بودیجه دی چې ټوله د ښاروالۍ د بودیجې څخه ورکول شوی دی. نو الحمدلله بل سړک هم ده، کوچه ټونسا سړک دی. بل سړک بیا پغمان کې د عیساخیلو سړک دی. نن موږ د دغه درې پروژو افتتاح کوو. لله الحمد دا نن بهره برداري ته سپارول کیږي. نو موږ د ټول ملت څخه غوښتنه کوو چې زموږ سره همیشه په دغه کارو کې مرسته وکړي. اوس دا پروژې جوړ شو د دې په حفظ مراقبت کې، د دې په د جوچو ساتلو کې، یا همدغه سې د ښار د پاکوالي کې و، د سرسبزیو چې الحمدلله په سرسبزي 6 کال موږ هم ډېر کوشش کړی دی چې تر 2 میلیونه پورې موږ درختې کښېنوو. نو د دغه په اوبو کې د دغو حفاظت کې زموږ سره کوشش وکړي و وی ساتي. دا موږ کارونه چې هر سندار کوو امارت انشاءالله کوشش کوي په نوی کال کې هم موږ ډېر پروژې لرو، ډېر غټ انشاءالله پروژې لرو چې افتتاح ته هم حاضر دي، انشاءالله افتتاح کوي. د کابل ښاروالۍ ویان بیا وایي په دې دریو پروژو چې په مجموعي ډول 2.5 کیلومتره سړک پکې په اساسي ډول جوړ شوی 15 میلیونه افغانۍ لګښت راغلی. طور که ما در جریان هستیم الحمدلله امروز سه پروژه در شهر کابل افتتاح شد که در نواحی دهم، سوم و چهاردهم بود. مکمل سری پروژه تقریبا 35 میلیون افغانی، بیش از 35 میلیون افغانی مصرف آمده و بیش از 2.5 کیلومتر سرک جدید در شهر کابل افتتاح شد که عرضهای مختلف داشت، از 22 متر گرفته تا 16 متر و 6 متر که فعلا ما و شما در ساحه پغمان قرار داریم و سرک بازار عیساخیل که بگونه مشخص سرک سابقه و سرک نو پغمان رو با هم دیگه وصل میکنه کارش تمام شد، افتتاح شد. په ورته وخت کې دوه نورې پروژې چې یوه یې د 15مې ناحیې اړوند سیمه کې د 315 اویا متره په اوږدوالي د سړک چارې چې 12.1 میلیونه افغانۍ مصرف پرې راغلی، او بله پروژه په پغمان ولسوالۍ کې 1400 کیلومتره سړک چې 15.5 میلیونه افغانۍ مصارف پرې راغلی ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. د کابل ښاروالۍ مسؤلین د دې سړکونو، ویالو او پلې ځایونو پاک ساتل د هیوادوالو مسؤلیت بولي او له ښاریانو غواړي چې په دې برخه کې بېغوري ونه کړي. د قدرمن ښاروال صاحب او نورو ټولو مشرانو په اجازه الحمدلله ډېر د خوښۍ او شکر ځای ده چې نن زموږ درې پروژې بشپړې شوې او ګټې اخیستنې ته سپارل کیږي. دا پروژه چې دا اوس موږ دلته واقع یو، د دې پروژې طول 315 اویا متره ده چې قیر سرک ده، عرض د پروژې سلپاس 22 متره ده، او دا پروژه په خپل مسیر کې پیاده روونه او جوچه هم لري. په دې پروژه 2.1 میلیون افغانۍ لګښت راغلی.
کابل ښاروالۍ کلک هوډ لري چې خپلو هیوادوالو ته لا ډېرې اسانتیاوې رامنځته کړي، مشکلاتو ته یې رسیدګي وکړي. د کابل ښاروالۍ د رهبرۍ په هڅو تیر کال په 1402 کال کې موږ الحمدلله 209 پروژې بشپړې شوې او ګټې اخیستنې ته سپارل شوې. اوس مهال د کابل ښار په 22 ناحیو کې الحمدلله زموږ په 120 پروژو باندې کار جریان لري، چې په دې کې لویې ملي او مهمې پروژې هم شتون لري. د کابل ښاروالۍ رهبري کوشش کوي چې خپلو هیوادوالو ته لا ډېرې اسانتیاوې رامنځته کړي او مشکلاتو ته او ستونزو ته یې رسیدګي وشي، او دا خپل مسؤلیت بولي. زموږ ټول مشران دا د الله رب العزت شکر باسي چې دا زمینه موږ ته برابره شوې چې خپلو هیوادوالو ته د خدمت مصدر وګرځو. له هیوادوالو څخه م هیله دا ده چې موږ سره د دې خیر په کارونو کې د تیر په څیر برخه واخلي او همکاري وکړي، او په راتلونکي کې خپله همکاري لا زیاته کړي، ځکه د دې هیواد جوړول یوازې د ښاروالۍ مسؤلیت نه ده، بلکې د هر افغان مسؤلیت ده. هر افغان ته پکار ده چې او خپله ملي او اسلامي وجیبه ده چې د خپل هیواد لپاره څه چې وس کې وي هغه ترسره کړي، ولو که یوه خښته هم وي. نو د سرکونو جوړول د کابل ښاروالۍ مسؤلیت و، چې الحمدلله دا یې ثابته کړه چې خپل مسؤلیت یې په ښه توګه ادا کړی ده. الحمدلله ډېر د خوشحالۍ او شکر ځای ده چې نن زموږ درې پروژې چې د هغې له جملې څخه دا پروژه چې اوس موږ قرار دلته لرو، د پغمان نوی سرک د پغمان له زوړ سرک سره وصلوي. د دې سرک طول ده 1400 متره او عرض د سرک ده 6 متره. دا سرک په خپل مسیر کې پلچکونه او د اوبو د تنظیم لپاره ویالې هم لري. په دې سرک باندې مجموعا 5.5 میلیونه افغانۍ لګښت راغلی چې د کابل ښاروالۍ له داخلي بودیجې څخه ورته په نظر کې نیول شوی وي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. بل لور ته د ښار اوسیدونکي هم د ښاروالۍ له لورې د سړکونو د پروژو او په ښار کې د نظم راوستو له امله خوښ دي، خو غوښتنې یې دا دي چې په هره پروژه چې کار کوي باید په معیاري ډول کار پرې وشي او په پروژه له نږدې په خپله نظارت وکړي. یو د لارې د حقوقو څخه دا ده چې باید لاره کې وسعت وي، هیڅکله په لاره کې تنګسیا نه وي. او کوم ښاروالۍ چې کوم فعالیتونه کوي، یعنی موږ چې د دوی ښاروالۍ فعالیتونه ګورو، زموږ زړونه دوی لپاره دعا کوي، او هر وخت یعنی موږ دوی ته دعا کوو، توفیق د الله څخه ورته غواړو. غټ مشکل په کابل کې، په مجموعه کې، په ټول کابل کې غټ مشکل هغه د لارې تنګسیا وه، چې هر چېرې لارې تنګې دي او د لارو مزاحمت هم د لارې تنګسیا نه پیدا کیږي. د ښاروالۍ نه خو غوښتنې ډېرې دي، خو مهمه غوښتنه دغه یوه غوښتنه دا ده چې سرکونه چې څومره جوړیږي دا باید معیاري جوړ شي. او دویمه خبره ده چې معیار باید هر څوک چې سرک جوړوي هغه باید ګرانټي ورکړي، که لس کاله ګرانټي ورکړي، که 1.5 کاله ګرانټي ورکړي، باید د سرک ګرانټي وي. دا سرک نه وي چې هغه یو کال واوره یا باران وهي او خراب شي، نو ګرانټي کې ډېره پکې مهمه ده چې څوک سرک جوړوي باید هغوی ضمانت ورکړي چې دغه سرک د 10 کاله لپاره ده، یا د 15 کاله، یا د 20 کاله. از قبل ای بود که این سرکای ما راست باشه و تمام اهالی زمینای خود، کسی نیم جریب داره، کسی 10 جریب داره، کسی 2 بسوه داره، کلش یک اندازه گیری شوه، سرکای مستقیم کشیده شوه و اهالی از جنجال خلاص شوه، یک چیز بسیار منظم و مقبول میه. بدبختانه این پروگرام تطبیق نشد و این سرک به همکاری، وقتی که همکاری امارت اسلامی به فضل خدا تطبیق شد، باز هم یک کار بسیار نیک، یک کار بسیار خوب از ښاروالی کابل
نه تنها در منطقه قلعه ملک پغمان و سایر نایا در تمام ولایات کابل کارهای بسیار منظم و خوب و درست صورت گرفته و همیشه امی رشوت خوری و جنجال و تکلیف هایی که قبلا بود از بین رفته و ما از جناب شاروال صاحب سخت تشکر میکنیم. بلا د سړک پروژه چې نوې پایل شوې ل د مزنګ څلور لارې تر کوټه سنگي پورې د سړک پراخېدل دي چې چارې نوې پایل شوې. تر کوم چې راځم در جیران هستن کار صاف سړک کوټه سنگي ل د مزنګ به ګونی مشخص برداشتن و موانعش آغاز شده. در امتداد سړک در حدود بیش از 50 جایداد استملاکی وجود داره که اکثریت مطلقشان جایدادهای دولتی هستن. عملا کار برداشتن موانع آغاز هستن و در این ساحه سرک انشاءالله تا 60 متر توسعه پیدا میکنن و توسعه بگونی مشخص از طرف کوتای سنگی طرف دیمزنگ حرکت بکنیم. در دست چپ شما قرار مونږ د شاروالي کارونه ډېر خوشحاله استو. دا ازدحام نو دا ډېر بیربار د دنګ خاطر دا سرکونه چوری دا د آبادۍ د وطن لپاره د کشور آبادۍ لپاره د خلکو آبادۍ لپاره دا ډېر مفاد در صحیح مونږ ته. دغه سایه کې چې دا شاروالي کار شروع کړه دغه سایه کې هیڅ کور نه و. دا ټول دوکانونه وو چې په مورد زمان سره چې دولت دې ته قرارداداتي ورکړي وو بېرته غسل شوي دي. څه مشکل نشته پیسې ته بېرته به ورکړل شوي هم دي. تنها دغه چې شاید ناست چې دغلته کار جریان لري مونږ د چرۍ شاید کار کې هم هغه لرو چې معلومات لرو هغلته هم مثال خبرې مونږ شاروالۍ کارو کې مونږ لاړو پتر نږدې نه ښه په نظم روان دی. چرۍ قمبر کې هم چنه کوتل په سر باندې پوښلې خوله د دوغابات کار نوی شروع شوی دی. د میدان خوله د اوشناسي سرک نوی شروع شوی دی. تقریبا د معلومات نه وخت نشم تر اغله د دوه تیا سرکه سکل تیری په خای والا صد بشد باید راضی باشیم به خاطر که سابق اون چراغای ترافیکی فعال نبود. پارکا صحیح رنگ نمی شد. دیگه اینا فعلا سرش کاروبار از یاب شروع کردن. سرکا را مثال شروع کردن. یعنی چراغا را مثال چیش فعال کردن. دیگه مردم میتونن که استفاده درست ازش کنن. مثال هر کدام ثانیه گردش برش معلوم است. دیگه اینا مردم هم باید اینا این کوشش باشن که همون چیش بفهمن. مثال یکان تاش به نظمی میکنن فعلا هم چراغ مثال سرخ است تیر میشن از سرک. صد بی صد خوش است به خاطر که بیروبار اینا نمیشه از خاطر همی چراغ. یک نفر مثال پیادره و از تیر میشه اونو محافظت میشه به خاطر همی چراغ میتونه بیغم پیشه. د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي چې په ښار کې د نظم راوستلو د سړکونو مارکیټونو پارکونو او په نورو برخو کې په ټولو پروژو په خپله له نږدې نظارت کوي او په خبره یې سږ کال د کال له پیلې تر دې دمه د کابل ښار په بېلابېلو سیمو کې د نږدې 160 پروژو په بېلابېلو برخو کې چارې په عملي ډول روانې دي. دوی وایي چې په تېر یو کال کې کابل ښار کې 25 څلور لارې جوړې کړي او د ښار د ښکلا لپاره یې په هره برخه کې د هڅو خبر ورکوي. ګورئ د چرایان جوړول یو داسې موضوع ده چې بېله شکه موږ غواړو چې خلک هم په دې کې سهم ولري خصوصا خصوصي سکتور. پر دې اساس باندې ځینې چرایان موږ خپله جوړې کړي دي او ځینې چې د بعضې شخصي شرکتو لخوا جوړ شوي دي د دوی یو نښه یا لوګو هلته موجوده ده او په دې کې خاص کوم خبر نه ده. او که چیرې بیا دوی جلا ځان ته د تبلیغاتو ځای جوړوي د هغه ټکس به شاروال ته راکوي لکه نور خلک. اما صرف کله چې یو چرای جوړېږي او یو خصوصي شرکت جوړوي د دوی یو لوګو هلته موجود وي او که چیرې نور تبلیغات هلته کوي کابل شاروال ته د قانون په رڼا کې دوی خپل هغه فیس یا محصول تحویلوي. هغه یو لوی کمیټه ده چې کار کوي چې بېله شکه کابل شاروالۍ د کابل محترم ولایت مقام همدارنګه استخبارات همدارنګه کابل قمندانۍ امنیت ترافیک دا ټول سره یو ځای دي او د کابل ښار د نظم په راوستو کې یا تنظیم کې کار کوي چې په هغه کې د بازار نظم د کوچو نظم ټول شی په هغه کې راځي. چې الحمدلله موږ خپل کار کړی چې کوو هغه کمپیوټر دایریږي خپل ګزارشات بیا هلته وړاندې کوو. تاسو ته بهتر معلومېږي چې په څلورمه نایي کې او نور نوایي کې هغه پیادرون چې په تاسو باندې شخصي شوي ټولې سره خلاصې شولې ځینې اضافه جمپونه جوړ شوي هغه پورته شولې او ځینې مزاحم ځایونه چې هغه په مختلف بانو باندې هغه ځای تړل شوي هغه مو هم سره خلاص کړي دي. دا پروسه دوام لري او په یو ورځ نه خلاصېږي. د غرفو په حساب داسې یو موضوع ده چې کابل ښاروالۍ ښار تنظیم کړی ده. د غرفې چې هلته موجودې دي د تل دپاره نه دي دا مطلق موقت دی او کله چې کابل ښاروالۍ دې نتیجې ته ورسېږي نور نور غرفې باید هلته نوي داسې راپورته کېږي. بل د مصرف په حساب موږ چاته غرفې نه دي خرڅ کړي موږ صرف ډیزاین ورکړی دی دوی خپله ځانو ته جوړ کړي دي او که چېرې دوی موږ مصرف نه پوره کېږي ګورئ یو غرفه والا چې هلته ناست دی نهایتا
اگر دیر کرایش تاس وربندی ساب که دوباره شپی توانی باد چرا که خشات کرایش دوباره یور توانی کیری نه دوی قطعا دکانداری که بیالتا یا دکاندار تقریبا شپار روار کم تکس متابیله بی که چیری دوی داغ خشات تکس تقریبا که یه متر مربعی داغ کال تقریبا اول سو پنجو سا توانی کیری ده هم دوی وار نکری مورفه یو شکل بعد یه طول دکارانتا دعوت در کوچ تاس هم غرفه داری وکی نه داغ غرفه داری موجود یه بلوی باستی برای بندی بعد مفتاسی یه جلا پروگرام ولر ګوره د شهر د صفای په برخه کې کابل ښاروالۍ خپل ټول پرسونل او ټول هغه موارد چې باید وکړي په ښار کې کوي نور بېله شکه کابل ښاروالۍ د ترانسپورټ محترم وزارت سره د ترافیکو سره د قمندانۍ امنی سره د صفای د ټول ادارات سره خپل همغږي هم لري او خپل هغه موارد چې باید موږ په ښار کې تنظیم کړو هغه هم سره لرو اما د شهر صفایي بالکل د کابل ښاروالۍ په غاړه د امور سره مخته وو د کابل خروالی چارې که د تیر په پرتلای توپیرونه په ګوته کړل شي ښایي د لا ډیرو پرمختګونو شاهد شو او دغه پرمختګونه د تیرو څه باندې دوه نیمو کلونو د شوو کارونو او هڅو زیږنده ده. له لیدلو مو مننه.